ګران لیدونکو یو ځل بیا بخیر راغلاست. ډاکټر صاحب مهرباني، تاسو تر وقفې مخه د اول ټریمستر په اړه یادونه وکړه. که تاسو د دویم او دریم ټریمستر په اړه یادونه وکړئ چې دې کې کوم تغییرات په اړه مثلا معلومات راکړئ نو ښه، او کنی د کوچني د جنین په اړه موږ ته معلومات راکړئ چې دغه ماشوم چې د مور په ګېډه کې پیدا کیږي په کومه هفته کې موږ پوهیږو چې دا ماشوم د دې جنۍ دا هلک دی، او دا خبره رښتیا ده او که نه ده؟ رښتیا څومره یعنی دا امکان لري او که نه لري؟ ښه، په سترګو کله چې لومړی درې میاشتې تیر شولې دا جنین یا ماشوم د مور په ګېډه کې رشد کوي او د انسان قواره غوره کوي او ټول سیستمونه تکامل کوي، بیا موږ ګورو چې آیا پلاسنټا یا مل یا جوړه چې ورته وایي د مور او ماشوم ترمنځ ارتباط دی، د دې موقعیت ډېر زیات مهم دی چون دا یو حیاتي غړی دی. دام چې کله ولید ګورو چې آیا دا خو لاره خو نه ده بنده کړې، بې ځای خو نه ده، هغه اوبه چې ماشوم پکې پروت دی او په ازادانه ډول پکې لامبو وهي، د دې ارزیابي ډېره زیاته مهمه ده. باید موږ دا اوبه ارزیابي کړو چې آیا د دې اوبو مقدار نورمال دی، کم دی که زیات دی. اوس راځو ستاسو ډېرې جالبه پوښتنې ته. اکثره لیدونکي به دې ته پته مې چې تلویزیوني معاینات اکثرا وایي هلک دی که نجلۍ. دا واقعیت دی، او څومره چې علم او ټکنالوژي مخ پر وړاندې ځي، پخوا به خلکو زیری کول چاله د پلانکي زوی وشو پلانکي کلي ته لاړ شه زیری راوړه، ولې اوس د الټراساؤنډ په واسطه باندې ټکنالوژي دومره مخ په وړاندې تللې ده چې وایي چې پلانکي زوی دې کله کیږي، لور دې کله کیږي، یعنی دا ډېر دقیق دي. د 14 او 15 هفتې ترمنځ دا بهترین وخت دی چې په دې کې موږ جنسیت یا هلک او نجلۍ معلومو، او د دې معلومېدل د الټراساؤنډ په واسطه باندې 100% دي. خو که چیرته د الټراساؤنډ متخصص واقعا ښه اکسپرت او ښه تجربه ولري، دې کې هیڅ دغه نشته. له بله پلوه کله کله که کومې ستونزې په تناسلي سیستم کې موجودې وي، د بیلګې په ډول باندې که چیرته د کوم هلک مایع چې ده او د مور په ګېډه کې اوبلن یا پړسوب اخیستی وي، هغه هم د الټراساؤنډ په واسطه باندې تشخیصیږي. بیا هم مننه ډاکټر صاحب. اوس دې موضوع ته راځو چې اکثره د تلویزیوني معایناتو متخصص ډاکټران کله چې ناروغان ورته مراجعه کوي، دوی داسې یادونه ورته کوي چې تاسو اوبه وڅښئ بیا راشئ موږ ته مراجعه وکړئ. کله چې هغوی اوبه وڅښي بیا هم که اوبه یې لږې څښلي وي نو بیا دوباره بیا دوی لیږي، لکه څو کاره ته دوی د خپل معایناتو دپاره چمتو کوي، ورته وایي چې تاسو اوبه ډېرې وڅښئ. دا د څه هدف دپاره؟ که دا یادونه وکړي چې د دې دپاره کوم خاص هدف شته که نشته؟ ټولو هغو لیدونکو ته زموږ خواست دی که چېرته د مسانې لپاره یا هغه خویندې چې د نسایي تکلیفونه لري یا د حمل لومړی درې میاشتې وي که مسانې ډکې وي، دا ډېره بهتره ده. علت یې دا دی چې موږ هغه معاینات چې د بطن د لارې کوو، مسانه باید ډکې وي، د مسانې د لارې موږ نور غړي ګورو، نور څه خاص ارزښت نه لري. خپله که په مسانې په جوف کې تیږه وي، التهاب وي، څه بل مشکل وي هم معلومیږي، خو موږ د ډکې مسانې د لارې نور غړي ګورو. د بیلګې په ډول باندې په نارینهو کې د پروستات غده او منوي کڅوړې ګورو، او په ښځو کې د رحم تخمدانونه، نفیرونه او جوفیډوګلاس د مسانې د لارې ګورو. او څومره اوبه باید وڅښي دغه دپاره؟ وخت او زمان دی کې او شرایط فرق کوي. په اوړي کې چون خوله زیاتې، ممکن مریض یو نیم لیټر اوبه په واسطه باندې اماده شي، خو که چیرته د واورو موسم راغی او ژمی راغی، ممکن چې نیم لیټر اوبه هم د مسانې د ډکوالي لامل وګرځي. مننه ډاکټر صاحب. اوس راځو دې ته چې د تلویزیوني معاینات د ګردو مسانو یا په عمومي ډول سره که موږ یادونه کړو د بولي سیستم د کومو ناروغیو یا په کومو مشکلاتو دپاره موږ ته معلومات راکوي، او عمومي ډول که تاسو یادونه وکړئ. ډېر با ارزښته سوال دی چون پښتورګي حیاتي غړي دي، د پښتورګو بغیر ژوند امکان نه لري. خو الټراساؤنډ بهترینه معاینه ده چې موږ او تاسو ته وښیي چې آیا دغه انسان دوه پښتورګي لري که یو. ځینې داسې انسانان هم شته چې د موره پیدا شي یو پښتورګی ولري، خو کله کله داسې کیږي چې دا پښتورګي د مور په ګېډه کې اکثرا دلته جوړیږي، پاس خیږي، کله کله یو نیم لاندې پاتې کیږي. د دې موقعیت موږ ته ښیي کله کله ځینې پښتورګي د لارې جدا کوي او دواړه بل خواته ځي. ښیي موږ ته چې دواړه پښتورګي چیرته دي، آیا د پښتورګو تول څومره دی، پلانوالی څومره دی، د پښتورګو هغه وظیفوي قشر چې دی دا نارمل دی که نه دی. په پښتورګو کې خو کومه تیږه نشته، کوم سیست پکې منځته نه دی راغلی، بندش پکې منځته نه دی راغلی. بیا هم مننه ډاکټر صاحب. اوس کرار شو پورته قسمت ته د ځیګر او کیسې صفرا په طرف باندې، که تاسو په دې اړه یادونه وکړئ چې کیسې صفرا کې کوم ستونزې وي یا څه شی وي، کومه
طرف ته اشاره کوي او همدارنګه ځیګر په اړه موږ ته څه معلومات راکوي، تلویزیوني معاینات څه امکانات لري چې دې اړه موږ ته معلومات راکړي؟ بلې، بر علاوه د دې څخه چې تلویزیوني معاینات د غړو د امراضو په باب له یا ناروغیو په باب له موږ ته معلومات رابکوته کوي، ښایي چې دا غړی نورمال دی که نه، خپله د ځیګر موقعیت موږ ته راپکوته کوي، د ځیګر اندازه موږ ته ښایي، د ځیګر منظره موږ ته ښایي چې په ځینو مریضانو کې بدبختانه لکه په تور زیړي کې په سیروسس کې هغه تغییر کوي. په عمومي ډول سره الټراساوند درې ډوله امراض په ځیګر کې ښودلی شي، هغه امراض چې ځیګر په منتشر ډول باندې تخریبی لکه زیړی، زنډنی زیړی، بیړنی زیړی، مثلا سیروسس چې اکثرا ځیګر پکې کلکیږي. له بله پلوه هغه کسان چې د زړه په امراضو باندې اخته شوي وي او احتقان قلبي ورته وي په ځیګر باندې بیک پرشر یا فشار راوړي، د هغې د غټوالي سبب ګرځي او په هغې کې چې کوم رګونه دي د هغې د پراخوالي لامل ګرځي. له بله پلوه غټ مشکل چې په ټولنه کې منځته راغلی، زمونږ او ستاسو خلک مخ په چاغوالي روان دي، زخ زیات خوراک کوي، زخ زیات غوړ خوري، د هغوی ځیګر غوړېږي، د یا غوړین یعنی درجه موږ ته ښایي چې آیا دا خفیفه درجه ده، متوسطه ده، شدیده ده. له بله پلوه په ځیګر کې موږ او تاسو ته کتلات ښایي، دانې ښایي چې آیا دا سیستیک کتلات دي، میکروبي کتلات دي، که خبیثه کتلات دي، یا دانې دي، یا سرطانونه دي. خو بیا هم کومه کتله چې موږ وګورو هغه د الټراساوند د نظر خپله منظره او خپل شکل لري، خو که چیرته مشکوک شو بیا موږ د بایوپسي لپاره لیږو چې دې نه باید یو پارچه واخیستل شي او د مایکروسکوپ په واسطه باندې پاتالوژي ډیپارټمنټ ته واستول شي او قطعي تشخیص موږ ته راپوګوته کړي. اخیری موضوع چې په ځیګر کې موږ ته راپوګوته کوي بندشونه دي. مثلا یو مریض د زیړي په لوحه کې موږ ته راځي، دا ګورو چې آیا دا زیړی طبي زیړی دی که جراحي زیړی دی، آیا بندش خو به نه لري، د پانکریاس په سر کې خو به کوم تومور نه وي، د کیسې صفرا څخه خو به کومه تیږه نه خطا شوې، بندش خو به منځته نه راغلی. اخیری خبره په کیسې صفرا کې تاسو ته کومه چې الټراساوند بهترینه او اسانه ارزانه بې ضرره لاره ده چې د پښتو د کیسې صفرا تیږې موږ او تاسو ته تشخیصوي، ځکه موږ درې ډوله تیږې لرو. درې ډوله تیږو کې یو ډول یې په اکسرے کې ښکاري، خو الټراساوند یو خواله دا لري چې هر درې واړه ډوله تیږه موږ او تاسو ته راپوګوته کولی شي، که دا تیږې حتی د درې ملي مترو نه نیولې تر دېرش ملي مترو یا څلور سانتي مترو پورې هم وي، د تریخې په منځ کې موږ او تاسو ته ښایي چې آیا کوم التهاب خو ورسره موجود نه دی، کوم بندش خو یې منځ ته نه دی راوړی. مننه ډاکټر صاحب، اوس کرا شو دې ته چې د خپل الټراساوند معاینات د کولمو په اړه او همدارنګه په ځانګړي ډول د اپنډکس په اړه څه معلومات موږ ته راکوي، که په دې اړه تاسو یادونه کوي همدارنګه موږ سره نورې پوښتنې هم دي او وخت موږ سره کم دی. که تاسو زه به کوشش وکړم چې په لنډو الفاظو کې الټراساوند کولی شي چې د کولمو ځینې خاص امراض موږ ته راپوګوته کړي، که چیرته په ماشومانو کې د اسکاری سینجي وي تلویزیوني معاینات یې ښودی شي، خو په لینیر پروب باندې فریکوینسی باید د لس میگا هرتز نه لوړی، ممکن دا پروګرام مسلکي ډاکټر صاحبان هم ګوري. که چیرته په کولمو کې بندش منځته راشي، که په کولمو کې کوم خپله کولمې په یو بل کې ننوځي، دې ته انټوسیسپشن یا بند وایي، که چیرته تغلف ورته وایي، که چیرته د کولمو بندش د هر عمله منځته راشي، کوم کتله خپله د کولمو د وجې نه منځته راشي، هم د الټراساوند په واسطه باندې تشخیصیږي. حتی الټراساوند د کولمو نورمال استداري حرکات موږ او تاسو ته راښیي، د کولمو نارمل لیومن ښیي، د وال تکنس یا د جدار زخامت موږ او تاسو ته راپوګوته کولی شي. خو په اپنډکس کې هم الټراساوند ښه معاینه ده. موږ او تاسو ته د اپنډکس موقعیت، د اپنډکس اندازه چې آیا څومره پلانوالی په طولاني مخته کې منځته راغلی، څومره په ارزاني مخته کې منځته راغلی دی، او حتی موږ ته دام راښودلی چې دا اپنډکس چاودېدلی دی که نه دی چاودېدلی، او که چیرته کوم اپنډکس چاودېدلی او مریض یوه جمعه بعد مراجعه کړی، هغه د اپنډکس دانه یا خنځه یا اپسي چې ده هغه هم راته په ګوته کولی شي. بیا هم مننه ډاکټر صاحب، اوس راځو دې ته چې د جاغور په اړه یادونه وکړي چې الټراساوند خپله د جاغور په اړه موږ ته څه معلومات راکوي، که تاسو یادونه وکړي. بلې، د جاغور چوندلته د تایراید یو غوټه ده او دام ډیره با ارزښت وکټه ده. الټراساوند موږ او تاسو ته دا راپوګوته کولی شي چې په غاړه کې د هغه رګونه د دغه غوټې نورمال موقعیت، نورمال اناتومي، خو که چیرته جاغور یو طرفه وي، که دوه طرفه وي، او که حتی په دې کې کلسیفیکیشنونه او یا ناډیولونه منځته راغلي وي، الټراساوند یې په ډېر ښه شکل سره تشخیصوي. او یو بل کار هم کوي چې د همدغې جاغور څخه د الټراساوند د لارې موږ کولی شو چې پارچه واخلو، پاتالوژي ډیپارټمنټ ته واسو چې تشخیص وکړو چې آیا خدا نه خاصه په دې جاغور کې خو به کوم سرطاني تغیرات منځته نه وي راغلي.
ډاکټر صاحب احمد پرویز اقبال د تلویزیونی معایناتو متخصص ډاکټر، ستاسو ډیره مننه چې زمونږه بلنه مو منله او زمونږ ګران لیدونکو ته مو د تلویزیونی معایناتو په اړه بشپړ معلومات ورکړه. تاسو نم ډیره مننه او د ټولو تخنیکی همکارانو او ژوندون تلویزیون د ادارې څخه مننه چې ما ته بلنه راکړه. کور رمضان ګران لیدونکو، دا زمونږ د دې اونۍ دروغ رنځور خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. تر بیا مو په بخون کې خدای سپارم. الله عمر شا.